السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه هم سید شاب الدین. دا وخت زه موجود یم په بالاسور ټاپ کې. دا تحصیل مټه علاقه ده، بالکل ټاپ ته شاته تاسو غرونه وینئ، د وارو ډک دي. مخامخ موږ ته هم ښکاري چې ټوله واوره پرته ده په غرونو باندې. کتونکو، بالاسور ټاپ ډېر ښایسته ځای دی. دې ته یو روډ د اشاډي نه راغلی دی، ایو وته د چوپریال نه راغلی دی. ډېره ښایسته سیمه ده، ډېره ښایسته ځای دی. موږ سره اوسئ، موږ به تاسو ته د بالاسور دا ښایسته سیمه ښایو. کتونکو، دا د بالاسور چار چاپیره چې کوم غرونه دي، دا تاسو وینئ، دا بالاسور ټاپ دی. مخامخ دا غرونه تاسو وینئ، دا هم د واورو ډک دي. دا بیا لاندې دغه دریای سوات دی. دا څومره چې هم دنګ دنګ غرونه دي، نو دا د واورو ډک دي. دا تاسو ګورئ، دا بهترین روډ جوړ شوی دی چې کوم د سوات سابقه وزیر اعلی محمود خان دا د هغه القوه، او دا څومره چې هم روډونه دي، نو دا هغه په خپل وخت کې جوړ کړي وو. د دې غرونو کټنګ شوی و، او دا یو ښایسته سیمه د بالاسور ټاپ لاندې ترا ښایسته نظارې ښکاري. دا د اشاډي د طرف نه موږ په دې طرف باندې راوختو، او دغه د سوات سیند دی، بیا دا بره سیمه ده. مخامخ تاسو وینئ چې په دې غرونو باندې واوره پرته ده. بالاسور کې دا وخت یخې هواګانې چلیږي، بالکل یخ موسم دی. بالاسور ښایسته سیمه ده، او زما سره موجود دی ګور خان، چارباغ نه راغلی دی. ګور خان، د بالاسور نظارې بیا موسم په حواله سره زموږ کتونکو ته څه خبرې اترې وکړه. بالاسور ته زه راغلم په اورني ځل باندې، او داسې ځای دی چې هغه د خلکو د سترګو نه او د نظر نه پناه ده. ډېر ښکلی ځای دی، ډېره ښکلې سیمه ده، او ډېر د چکر ځای دی. موسم یې هم ډېر زیات یخ دی. دغې شاته غر باندې که موږ وګورو، نو واوره اوس هم پرته ده. اوس هم داسې امکان دی چې پس نه باران او د دې د واورو اندازه پکې شته دی. بله غټه خبره دا ده چې کوم روډ چې دی ورته جوړ کړی دی، نو هغه روډ هم ډېر زیات ښکلی دی. هېڅ قسمه مشکلات چې دي هغه پکې نشته. ډېر په اسانه باندې ورته راتګ کېږي، او ډېر یو ښکلی ځای دی. نو هر څوک تېر شي او دا سیمه دي. د دې ځینه تاسو که موږ وګورو، نو هغه مخامخ غرونو باندې هم واورې پرتې دي، او بیا د دریای سوات دا نظاره هم ډېره ښایسته ښکاري. بالکل ټاپ دی، او د هایټ خو به پته نه لګي چې څومره هایټ پي، خو کافي هایټ دی. بالکل کتونکو، مخکې ته به هم موږ ځو، تاسو ته وښایو چې د بالاسور سیمه څومره ښایسته ده. دا ګورئ چې موږ ور روان شو، او دا بهترین نظارې موږ تاسو سره بالاسور د ټاپ نه ښایو. واورې اوس هم پرتې دي، ښایسته نظارې دي. دا چار چاپیره تاسو ګورئ، لاندې دغه د سوات سیند دی، او سخت یخ دی دا وخت. دا وخت موږ لږ نور اوچت راوختو، د بالاسور چې کوم ټاپ دی، او دا تاسو کتلی شئ شاته زما چې کوم غر دی بالکل برابر، په دې باندې ښه ښکلې واوره پرته ده. او تاسو ته به زه اخوا هم ښیم. دا تاسو کتلی شئ چار چاپیره دغه واوره پرته ده، ښایسته سیمه ده، کلی دی. نو ما سره اوسئ، زه به تاسو ته د بالاسور دا ښایسته سیمه ښیم. دا وګورئ کتونکو، دا د بالاسور په ټاپ باندې چې کوم ځنګل دی، نو کومه تېره واوره چې شوې وه اوس هم هغه واوره پرته ده. دا تاسو وګورئ، دا یې ځنګل دی. مخامخ چې کوم غرونه دي، د تحصیلې مټې، دا وګورئ چې دا ټول د واورو ډک دي. دا لاندې پکې بیا ښایسته کلي دي. دا وګورئ، دا ځنګل دی. دغه مخامخ غر تاسو وینئ، کوم چې موږ مخکې هم تاسو ته وښو چې واوره پرې پرته ده، او دا ځنګل دی. موږ بره ټاپ ته خېژو چې دغه ښایسته نظارې تاسو سره شریکې کړو.
دا وګورئ جی دا ښایسته سیمې دا د بالاسور ټاپ نه دا ټولې نظارې تاسو کتلی شئ او دا بهترین روډ دی. بیا تاسو ته زه دې ځای نه ګبینجب هم ښیم خړه غوندې پرې راغلې ده خو دا مخامخ چې ده نو دا ګبینجبه ده دا بیا ګبینجبه ده اوس هم دلته واوره پرته ده دا روډ د چوپریال له طرف نه راغلی دی نو چې کم خلک غواړي چې د دې نظارو نه خوندونه والي نو هغه دې زر تر زر بالاسرو ټاپ ته راشي او د دې نظارو نه دې خوندونه